اسې خو دریای کابل کې جي غیر قانوني مایننګ هغه که قانوني وي او که د هغوی د دې اډو څه لار نشته پېښور های کورټ اډر ورکړی دی چې دې کې هېڅ قسمه چیل پاړ او مایننګ دا غیر قانوني دی او دا منع دی. به هر حال بیا هم شروع دی د تیرو 15 کالو نه او اوس حکومت هغې ته قانوني شکل ورکولو دپاره ټینډر یې وکړي د 15 اربو روپو تقریبا او هغې ته هم عملی جامه ورکولو کې حکومت ولې ناکامه دی. دا یو سوالیه نشان دی د خلکو. ګرانو کتونکو په خیبر پښتونخوا کې او خاص کر نوخار د کم شیز چې مونږ د تیر څه وخت نه د اربونو روپو د سونې د غیر قانوني مایننګ هغې حوالې سره مونږ خبره کوو. هغې قانوني کول او هغې هغه کم ټینډر چې شوی هغې ته قانوني جامه ورکولو کې حکومت ناکامه ولې دی. دغې کې څه هوشربا تفصیلات هغه مخې ته راغلی دي او دغه کې انټرنل اکاونټیبلیټي چې کومه د خیبر پښتونخوا د حکومت یو کمیټي د خپلو ممبرانو وزیرانو د هغې احتساب دپاره قایمه شوې ده نو هغوی هم حرکت کې راغلي دي. خپلې منیګانو امپیګانو نه هم تپوس کړی دی. څلور چې کوم غټ ټینډر وي په دې ریجن کې صوابی کې او کوواټ کې او نوخار کې او هغې کې د ټولو نه غټه دنده هغه ټیکه هغه په نوخار کې د سونې ده نو د سرو زرو د مایننګ هغه ټینډرو هغې ته عملي جامه اچول هغه لا تر اوسه یو مهمه جوړه ده. بریګیډیر مصدق عباسي چې کوم د انسداد بدعنواني د وزیر اعلی مشیر دی نو هغې باقاعده دې کې جواب طلب کړی دی ډیپټي کمشنر نوخار نه او سیکرټري منرل د معدنیات چې تر اوسه پورې ټیکه د 4 ارب 92 کروڑ روپو ټیکه هغه ورکړې شوې ده او تر اوسه پورې هغوی ته نښې مارکینګ دا ولې نه دی شوی. د دغې وجې نه هغوی نور چې کوم ټینډر یې کیدونکي دي نو هغه د التوا ښکار دي او د دې وجې نه کمپنیانو هغې کې حصه وی نشته چې غیر قانوني مایننګ هغه د نه ختمېدو یو سلسله روانه ده. د ختمېدو نوم نه علي. دې سلسله کې ډېر غټ تفصیلات هغه نور هم مخې ته راغلي چې د مقامي امنیګانو امپیګانو اشیرباد د غیر قانوني مایننګ ته حاصل دی او د هغې خلاف هم په هره ضلع کې یو انکوایري شروع ده او مزید دې حوالې سره چې کوم ثبوتونه شکایات انټرنل اکاونټیبلیټي کمیټۍ ته را روان دي یا راځي به نو په هغې په بنیاد باندې به د MNAs MPA د دې خلاف هم کاروی کیږي. دا سلسله د تیر څه وخت نه شروع و په دې شیشه باندې موږ تاسو ته ویلي چې په د نظامپور په علاقه کې د خیرآباد نه بره چې روان شي او داسې د کوواټ دې طرف ته ځي او د غرونو ته شي نو دغلته کې د غیر ملکي هم راغلي دي او هغوی دلته کې مایننګ شروع کړی. هغه ټایم زمونږ خبرو باندې دی به دغه کولو چې نشته خو همدغه وختونو کې باقاعده متعلقه حکام دي هغه راغلي دي ډیپټي کمشنر نه اس پی نه دی نه جوابونه طلب کړي دي چې دا غیر ملکیان دلته په کم اصولو لګیا دي. دی سره څه شی دی صرف په کلیرنس سرټیفیکیټ باندې وایي دی سره کلیرنس سرټیفیکیټ ده دی وایي چې مونږ انویسټمنټ کوو نو هغه شیز باندې یو د اربونو روپو مایننګ هغه شروع او دغه باندې بیا کارویو شو. هغه د هغوی چې کوم سلسلې وي هغه بندې کړی شو. حکومت دې باندې څه وخت مخکې چې کومه واویله کوله چې مونږ دومره غټه ټینډر یې وکړې په منرل کې معدنیاتو کې نو د سونې هغه سکینډل د سونې هغه ټینډر هغې کې جي 5 ارب روپو ټینډر کېدو نه پس چې کمپنیانې راغلي دي هغوی خپل کار شروع کړی دی نو هلته غیر قانوني چې کوم دنده شروع هغوی خو نه منې کېدل هغوی همغه شانتې لګیا بیا چیف سیکرټري له دا چې کوم کمپنیانې دي دی تلي دي چې تاسو خو مونږ نه پیسې یو معاهده وشو پیسې به مونږ 5 ارب روپۍ درکوو نو هغه چې کوم غیر قانوني خلک لګیا دي خو بند کوي. د هغې بندولو چې کله کوشش شروع شو نو مقامي خلک راپاڅېدل او یو سوال اوچت کو چې بای تاسو دی له ټیکه ورکړې ده نو ځای مو کوم ځای ورکړی دی لکه مارکینګ وښایي کرښې وښایي مونږ ته ووایي چې د مونږ ځمکې خو مو نه ورکړي. مقامي د خلکو چې کومه ایریا د هغه هم یو سوالیه نشان دی. به هر حال د دریای کابل دریای سند هغه چیر پاړ چې په دې باندې بظاهري د
های کورټ احکامات موجود دي چې دریاب کې دننه مایننګ څه قسمه مایننګ هغه غیر قانوني دی او په دې باندې سټې آرډر دی. دا یو بیله سلسله ده چې یو کمپني ده او سټې آرډر هم راوالي او په مخالفت کې هم لاړ شي او یو فریق د دوه فریقو کردار ادا کوي، ډبل کیس چلی او په هغې بنیاد کې دی دا غیر قانوني دنده تیرو 12-15 کالو نه د شګې او د سونې دا چلیږي. د عربونو روپو دا سمګلینګ د عربونو روپو مایننګ دا جاري و. به هر حال چې کله دا ټینډر وشو بیا دا مسله شروع شو، خلکو سوال اوچت کو، نو دغه ځای نه خبره بیا نوره را شروع شو او خلکو وی چې مونږ خو داسې نه منو، مونږ ته د دی ځای وښایئ، تاسو ټینډر ورکړی نو څومره مو ورکړی دی. بیا پکې دوباره انکوایري شروع شوه او دې کې انټرنل اکاونټیبلیټي کمیټي مخې ته راغله، ځکه چې مقامي خلکو د کم شکایاتونو هغه د مقامي ام پی ایګانو ام این ایګانو هغوی پکې مداخلت موجود و، نو د هغوی په آشیرباد باندې دا غیر قانوني شی جاري و. بیا مقامی منیګانو ام پی ایګانو نه جواب طلب شوی چې تاسو دلته څه ته ناست یئ، حکومت یو فیصله وکړه، ټیکه یې ورکړې ده، حکومت ټینډر کړی دی، عملي جامه ورکول تاسو کار دی. ډیپټي کمشنر نه جواب طلب شوی دی 15 جنوري پورې چې بای تا تر اوسه پورې مارکینګ ولې نه دی کړی، تا مونږ ټیکه ورکړې ده، حکومتي چې کوم کار دی څه اصول دي هغې باندې تا کار ولې نه دی کړی. اوس به ګورو چې راتلونکي ورځو کې په دې باندې څه کېږي. به هر حال زمونږ دلته چې کوم د دې دریو ضلعو به ووایو د ایم این ای ام پی ایز د هغوی خلاف هم سره کرخطا شوې ده او کاروایي به پې کېږي، ځکه چې ثبوتونه ورباندې راغلي به انټرنل اکاونټیبلیټي کمیټي ته چې دا خبرونه دومره د تفصیلات مخې ته راځي. نو په دې باندې د مقامي خلکو اوازونه دي او بیا پکې انټي کرپشن چې کوم اسټیبلیشمنټ دی هغوی لګیا دي، هغوی پې کار کوي، پکې د پولیس کارکردګي ده، کاروایي ده، نو دا شیزونه پټ نه پاتې کېږي. او دې ټایم کې دا یو سوالیه نشان دی چې آیا حکومت به دا د 15 ارب روپو 4 ارب 92 کروڑ روپو کم ټینډر ورکړی دی، دا ټیکې ورکړي دي، دی ته به خپل ریټ به قایم کړي. مونږ مخکې 2 کاله مخکې په دې خبرې کړې وي، بیا کال مخکې هم کړي دي او هر وخت چې موقع ملاویږي په دې باندې کوو چې وزیر اعلی صاحب په دې خپله صوبه کې او په دې خپله ضلع کې او په دې خپلو علاقو کې به ریټ قایم کې که نه. مخکې غیر ملکیان راغلي وو، زموږ خبرو ته دروغ ویلی کېدل او هغه ثابت شو او دلته کې مایننګ شروع. بیا ستا ریټ چیلنج شوی دی، ریاستي ریټ، نو مونږ آی جي ته مواز کړی دی، مونږ آی جي ته مواز کړی دی او بیا دی راغلی دي، بند شوي هم دي، خو به هر حال هغه شانتي نه دي بند، دوباره شروع شي. اوس دوباره به ریاستي ریټ هغې باندې به ومنلی شي که نه، دا خپله چې کوم ټینډر یې ورکړی دا به په دغه خلقو ومني، کپنوله به هغه چې کوم معاهده شوې ده هغه معاهدې مطابق به ځمکې ورکړي که نه. دا به راتلونکي وخت کې مخې ته راځي او 15 جنورۍ نه پس به اصل صورت حال دا مخې ته راځي. دې سره سره دا څه نور سوالونه هم په دې باندې اوچت شوي دي چې د دریای کابل کې دننه چې کوم مایننګ دی دې حوالې سره دې باندې های کورټ احکامات واضح موجود دي چې په دریای کابل کې دننه دا نشي چیړلی، دا انوایرمنټ او ماحولیاتو باندې او سیلابونو ته دې ته لار کولاوي. نو زه مونږ په دې باندې بار بار خبره کوو چې د خیبر پښتونخوا دې ټایم کې غټ دریاب هغه او د دې یو څو ضلعو دپاره خو دا ډېره خطرناکه خبره ده چې کوم چیر پاړ شروع شو، دې نه د موهنجودر او کندرات جوړ کړي دي مختلفو علاقو کې، او داسې غارونه او داسې غرونه یې پکې جوړ کړل چې راتلونکي وخت کې په دې علاقو باندې معمولي سیلابونه هم هغه غټو سیلابونو کې بدلیدی شي. نو دا هم یو شی شته. بل مقامي چې کوم اسټیبلیشمنټ د انتظامیه د هغوی نه دا هم تپوس شوی دی چې د دې باره کې هم تاسو معلومات وکئ چې کوم مقامي خلک دي او په خپلو ځمکو کې مایننګ کوي، نو او هم یو غیر قانوني مایننګ دی. مایننګ او بیا خاص کر د سونې او ګیس او دا شیزونه چې وي دا حکومت باقاعده لیز ورکوي، اجازت ورکوي او د دې کې د رایلټۍ یو قانون شته. نو د هغې د قانون دپاره هغوی نه جواب طلب شوی دی چې بای تاسو سره کم کم لار دی، مونږ ته قانون څه وایي چې مونږ په دې باندې څه کار کوو. راتلونکي وخت کې په دې باندې څه غټ اقدامات کیدونکي دي، ځکه چې حکومت کې دننه هم د ممبرانو وزیرانو خلاف د هغوی خلاف هم یو
شی شروع دی. اوس مونږ ته چې کوم اطلاعات دي نو د وزیرانو چې کوم کارکردګۍ په بنیاد د راتلونکي نوي وخت دپاره میاشتو دپاره هغوی تعیناتیانې به کېږي، څه به زاړه وي څه به نوي پکې اخلي. نو نوي وزیران هغه هم شاملېږي، دغسې د ممبرانو امنیګانو امپیګانو د هغوی باره کې هم د هغوی چې کوم کریکټر سرټیفیکیټ دی هغه تیاریږي، او د راتلونکي وخت دپاره د هغوی د ټیکټونو باره کې هم باقاعده یو کمیټي د هغه کار کوي چې راتلونکي الیکشن له به موږ چا له ټیکټونه ورکوو، کم د کمو خلکو کارکردګي هغه ښه ده، او تنظیمي طور باندې کم خلک کارکن سره تړلي دي، او کم هغه خلک دي چې هغوی د پارټۍ چې کم قانون دی پارټۍ ته کارکن دی هغه ته نقصان رسولی، دې باندې به هم کار کیږي، او په دې باندې ډېر تیزی سره کار شروع دی. نو د اربونو روپو دا ټینډر دې باندې به حکومت خپل ریټ څنګه قایموي، دا لاس اچول دې باندې ګران کار دی او ډېر ګران کار دی. مونږ بار بار وایو چې دا د اربونو روپو غیر قانوني د سونې مایننګ دی، او په دې کې ډېر غټ غټ لاسونه، غټ غټ وزیران او امنیګان او غټ غټ بارملکیان هغه شامل دي. ګورو به چې حکومت په دې باندې عمل درآمد کولی شي که نه.